زم دخ پل الٹا پلٹا قسمت سارا زمین خالم پا مزا مزا دا پوکی پا جان پستانو باندی زلی کم دا گتو پا سارو نخ پلی وینی پا کترا کترا بد نظر باندی عاشق شوما بد نظر باندی بابا داس تو چی آغا تنگی نو آغا بتا پریدی سو آغا خبر دی چی سو تا خوری واری دانی دی چولی دی نو بیادیم شک دی سو خبریگی نو خبر دیشی زما ایس پروانیشتا که زما پرواشتا نو صرف دا پرویز دا جوان پروامی دا دیتا کدونو نو بزا آغا خاما خواز دوما بابا تاسو با اوگر زبا آخر آزا دوما زبا آغا ضرور آزا دوما چی دیتا برمات سم کولوی زبا کوما خوز پرویز پا داسی حال که اچرم نشم لیده زبا پرویز آزا دوما څنګه یقینو کوم چې هغه خلک هلته نه تللي دي او زما بلډنګ یې پرې ایښی دی خبرم چې تاسو به داسې یقین نه کوئ دی کیسې دی کلاو کوم ویښیم نه دلته دې ولې راوړې ده دلته نه یوسه تاسو له یقین درکولله که دا شریبار وتل نو فکر ولی کوئی زیم کنا آبا نوزا سبانا کنسٹرکشن شورو کم سبانا ولی رانا سیب نن نا بلکه زخویم چه دوست نبی شورو کو آبا خا آبا آبا دستا آبا طول استا دیا طول والا هو پرویز صاحب یو خبر یاد ساتا چې په کمزه د پیسو نه ډک دا بریف کیس پروت دی د دې نه لاندې یوه دیرم ده یاد ساتا ایران دا بولو کا چه ماسر ٹیک ادار ملو کی ماہم ماہم پرویز سوشو ماہم پرویز سمگا ماشوم سوشو سمگ پا ماشوم سمگا ماشوم پاتے نشو دا سوے تا سمگ ماشوم پاتے نشو ماہم او اے چه دا دروغ دی ما خوب ستا د پاره دومره خوشاله راوړې دي زما د شپې ډیوټي ختمه شوه اوس خو به صرف تا سره مو وایه کنه دا دروغ دي ما هم پرویز هغه پاتې نه شو کاش چې دا دروغ وي کاش چې دا دروغ وي پرویز زموږ بچې پاتې نه شو Thank you.
بس که نور بچه گورا پا هر سکی تا اللہ تعالی سنس مسلحت وی دا مسلحتون پا محول ختمیگی موری دا سی سوک نوی بدا خبره دا دا از میختون وی او چی مونگ دا دی از میختونو نتیری گو کنا اخی نپس اللہ مونگ لا دیر انامونو و اجرون را کئی زما انامو اجر نا زما صرف یو معشوم بکار ده زخپل بچه غوارما انشاءاللہ در بکی اللہ تعالی به زما بچه لی دیر خوشحاله ور کئی بس نو امیده که گا کلم ما زما لور خو دیر بادر دا دیر حمت والا دا تیچی دا سی جاڑی نو دا مانا نشی کتے تکلیف رسی ما تا ہمتو کا اللہ پاک پا خیر کی پرویزا سنگخ کارینن خپل اولاد دیو بیلو خخو بخکاری کنا اللہ تجاڑی ولی تا تخو خوشحالی دل پکار دی آغا ورز دیادا دا چی دا جادو پا زور باندی تا تا دا ما هم غیگا وی جاڑا کڑی وا آغا ورز خم تا دیر خندل آغا ورز خم یو ما شم زایشی ویو کنا اس خانده کنا چر تا خنده خودا نهی رنشوا دا سی او خانده پرویز تو آفیس تا نیتا لینن؟ نا ما دا آفیس نا یو سو رزی چوٹی واقستا اس بطول او رزم تا سر ایما ستا خیال ساتل اللہ ما هم خفای نخو نو بیاسه خبره ده ستا ده پاره زه سمره اهم ایم ده دی خبری نه زخه خبریم ده ویل سو غواری ده زمان اخبری غطی غطی خبری پته سپت کردی دی ما تانا داخه چی تو اس پا یزدانی گروپ که کار نکه تی ترمینیت کردی ولی ده رشتیا نه ده آو ده رشتیا ده او دام رشتیا دی چی ما تانا خبره پته کردی وا زګه چې ما ځان سره لوس کړو چې زه به تاله ټولې خوشحالۍ درکمه زما جاب لیست کې دو سره ته پریشان شي او ارمانونه به د نیمګړې نیمه خوا پاتې شوي کوم چې زه نه غواړم نو بیا په شپه کې ته چېرته ځې که ویل نه غواړې نو مه وایه راته پټول یې هم نه شم که نه زه یو بل جاب کوم چېرته پلیز ما هم مانه تفصیل مو غواړه ځکه چې زه تا ته دروغ نشم ویلی زه زما مورې الله پامان احمر ودرېږه
ناشته خوگا کنه بچه زلده منه کی تمانه سپته کنه رشتیا رشتیا وای تمانه سپته در تو خمیوی الموری اسم نشته ده چه حسم نشته ده نو پرون نه بیا داسه پټیږي ولی او پکور کې روټېم نه خوري مانس غلطی شوی دا يرنه موري داسه ولی کې دیشی سو نو بیا څه خبره ده تاسو ته پته ده کنه زه تاسو دروغ نشم ویلې او پته ده نو پلیز ته پوسره نه مکوي زه په دې خبره خپل ځان تاسو ته ملامت کول نه غواړم الله پامن احمرا چلو شو دا سکیگی دا دستا دا کورنگور سنبال که دا که غواله نو خپی ورلا ماتی که یا ورلا پا مره غلی شی نبا زگی لکوم و نبا زما مور دا سه ولی وی سکری دی دی پتا نیشتا چه ستاسو پسترگو کمی پتای لگی دلی دی ستاسو دا کورنگور دا خپل لیور سرا نده نده اغا زما لیور تلاکی را کردی دی مالا واره دل تاسو نده زما اغا لیور طلاق شوی دے زما بابر سر طلاق شک کولو باغ پما باندے او د سونا میاشتو نا آغا با زما طرف تا قتلم نا سز زناور نو مزا بیام ستاسو دا زد دا وجہ سا چپ ناستو ما دا کس روش سر زما وادو کچھ چا سر ما منا کولا او یو خبر تاسو پا کلو گو گو نوارے چھ ما احمد سر منا کولا ور سر کوم او تل با می ور سر وی چه سوک زما سکول غواڑی اوکے زد شاتا که دوالا نیم او یاد ساته که چا ما سر ده زبردسته کولو کوشش کو نزبا غوکم چه تاسو با سوشم نشه کولی پایش رو تاسو ابیرا بغیرتی تا خوزم دا عزت جنازی و باسلی تاخت تباک تمری ملینا مرگ دل راشو تمری ملینا تو مرشی چی مونگ در نخو دی اخلاس کی ریده دی پرشتیا پا مرشی آغا تاسی اولاد نخو بی اولاد بند خده اولاد چرم بد نا پیدا کی گی تا مور و پلار سے بد حرکتو نا اولاد خراب کی چپ شد تا دی بغیرتی طرف داری مکوا دی بغیرتی بغیرتی دل آسا خمگو پا شرمونو شرمی دو دی خیوزی مون پای حیاء کی پرین خودو بس کتا ٹھیکی تب ٹھیکی بس کتا بس کتا ا
آفتاب دلته څنګه راغلې؟ یاد دیدی زما د واده نه پس یو ځل همدغه شان ته ما سره میلاوېدوله راغلې وې. د ډېرو خلکو وینا وه چې ته زما او د ما هم تر منځه غلط فهمۍ پیدا کړې، خو ته فکر مه کوه زه دې له نیم راغلی ترور سره میلاوېدوله راغلی وم چې میلو شم نو بیا به زما او تا ته دې ډېر ډېر مبارک شي. د شان او شوکت دا ژوند، دا ګاډی، دا کور او ما هم ډېر خیال ساته. د ما هم په خاص توګه خو د هغه سړي د مشورې بالکل ضرورت نشته. څوک چې نه د خپل ځان خیال ساتلی شي او نه د بل چا. All the best. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه یې تاسو؟ ټیک یم زه. څنګه راغلی ته؟ نن به ماته د ناستې دپاره هم نه وای تاسو. نه ځکه که ما تا له عزت درکو نو نو زما لور به خپله سخرګنۍ کې بېعزته شي. ترورې تاسو بالکل بې فکره شئ، ډېر وخت دلته نه ایسارېږم. تا له دلته راتللی هم نو پکار. جی پوهېږم، مالی دلته راتلل نه و پکار، خو د بابا په بیهاف ما زه تاسو نه معافي غواړم. هغه ورځ تاسو زموږ کور ته راغلی وې او مور مې ستاسو ډېره بې عزتي کړې وه. تاسو یقین وکړئ ترورې بابا خو دومره شرمنده چې دلته معافۍ دپاره تاسو له راتلی هم نشي. هر څه خو ما هېر کړیم دي، خو نن دلته ستا راتلو باندې که بره خلکو کې یو قسم څه خبره وکړه نو دا ورځ به زما قلم هېره نه شي. بلکې زه خو دا سوچ کوم چې ستا دلته د راتلو معافي به مانه څوک غواړي. زما یقین وکړې ما ته خو اندازه هم نه وه چې ما ته هم اندازه نه وه چې زما خپل به هم داسې وي. زما ترورې آو ضرور لاړ شه، خو بیا دلته د راتلو کوشش مه کوه. که زه مړه شم علم نه، ځکه چې ما خپلې ټولې زړې رشتې په دې وجه ختمې کې چې زما نوې رشتو ته پې خطره وه. د الله په امان. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کله راغلی څنګه یې؟ ٹھیک یم جی، بس پرون راغلیم پاکستان ته. ترور له راغلی کنه؟
جی جی مغیل راغلیم ترور خو بدستانه ډیر خفای کنه جی خفتا اولی بنی داغی خفغان جوړیږي هم ٹھیک ویتا رازا کنه بچی زم ساد روری مرازا نازلا فلال لک پتا دے کی ما بیا بشی انشاء الله نو لزست ترور نیم داس خبر نه دا تاسو غلط غنه تاسو می زم ترور ٹھیک تا نو بیا رازا پاس چه بوسکو اب بیا چرتا جایس خبر نه دا خوب رازی به ضرورت او سلما بمرا ولی او اکمل رورم جی ضرور انٹی انٹی نا ترور جان جی ترور خدای پا امان زما بچیا मकड़े जैसा सर के झूल से सुलगे लिपटे हैं वो मन पे गिर रहा सुई सुई उसको हर पोर पर मैं लिखूं अपने खून से पल पल कतरा कतरा हाँ किसी नजारे बदसा इश्क خبر د ځوانا ډیر خفخکاری داس خکاری چې د ژوند ټوله ګټه مې بیللی وي که ګټه بیلی او ژوند بچی نو بیا د ژوند په بچ کېدو خوشحالي مانځل پکار دی خوشحالي پرونه پورې زه پلار جوړېدو والو نه نیسم نشته ته کمې خبرې خوشحالي وکم زه خزه خود بچ و کنا آو نو داغی پا بچ که دو خوشحالی من زور شا گورا ده هر خوشحالی ده پاس ده غم یو پوستکی وی چه سنگ تی پوستکی لری کی نو خوشحالی بهر روزی د نا امیدۍ په تیارو کې د امید ډیوه ضرور بلیږي بس خپل یقین مضبوط پکار دی او که بیا هم خپل غم هیر نه کړی شي نو د دې اسره واخله पिया घूट प्रेम चखा जहरीला कड़वा सलमा माँ को डेर हुए आफ्ताब ता चिपास राशा जमकोरता
نصرت خو د چیو بو خبر خلا پریدا دائم تهونه وی چی رازه کینا اغه لاړو تلل نو پکار نو سچلو شچ د ترور کر لاړو انسان کې لګ لحاظ پکار دے کور تر اغلی مل مسر خلق داس سلوک کئ ته ټیک وے وای سلمى خو هغه ورځ جاړم چې ما د خپلې ابیره واده د نصرت د زوی بابر سره کړی و ولې څه وشو بابر والا طلاق ورکړ راویلېږله تا څه وې رښتیا ویم ګوره چاته دا خبره ونه کې څومره موده چې زما لور د هغه سره تېره کړې وه د کونډو په شان ژوندې تېرو اوس بند چاته څه ووایي تا ته پته ده په ټوله ماله کې د نصرت کور د طلاقونو په نوم مشهور شو اول نصرت طلاقه شوه بیا ما هم او اوس بابر ته چا خوله خو څوک نه شي تړلې که نه ډېره زیاته خفه شوم تا څنګه خلک دي یاره تا صرف تشې چیر وړلې نیمکو چپس راواله څومره خاص میلمانه راغلی دي زما او بیبی جی ویلې مې دي ورته اوس په روډي راځي ښه وره جامې دي چې مینځلې دي هغه دې پرېس کړې وو که نه ورشه پرېس یې کا زر کوه تا خو ډېره بېکاره جینۍ ده دا نن سبا څنګه نوکران دي یاره هر ځای داسې یاره دا والا ها پوره څه ضرورت دی اسکا اچھے اس کا کنه یا خبشی خا خدا وایا دا افتاب دا دوی مواده پا باره کسی سوچ کرده دیتا لا خود رومبه سزا خورم اوهو هر زل با نتیجه سیو شان خونی کتا وی نوزی چرت خبرو کم زما خو په خپل خاندان کې ډېرې ښایسته جینکۍ شته خو چې آفتاب خو ومني که نه اوبه مني اوبه مني کم جرم سزا را کې مالا ته سغوړې ته مانا زما ماشوم پاتې نشو زما خور طلاق شو کور کې کې نستا د خپل ټول مرګټې د ما په خپل لاس اور ورته کو ته اخر مانا غوړې س زما بلې چا سرم س کار نشته زه صرف تا بچ کول واړم یار ستا د احسانونو مهرباني او زما د غلطیانو معافي د نن نه پس خو مې نستا سمرسته پکار دا نستا احسان پاسې بابا مونږ بچر دبل ځای شف شو خو یو لفظم نه درته ویم کله چې پاسئ ما
ما هم زما خبر اورا ما هم زما خبر اورا ما هم پرویز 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 گور زما خبر نور زور ور کتس بولا بابا پرویز بابا پرویز بابا پرویز ماہ ذرا وانم ددی کورنا چرتا زیتا د مور خوالمی پ دومرا خبر تا تومرا خبر نه د پرویز دا دومرا خبر نه دا تا مال دوکر اکڑی دا ما ته بدی دروغ وچ ته جواب لزی او ته بد شپی اغه جنه خوالت لیکنا ما هم ته غلط غنی ها نو بیا ترا تو وچ صحیح سدی ستا د اغه جنه سره ست تعلق دے او اغه زور ہجرا سوک دیا ہوئی ستا ور سره ست تعلق دے زما ته دې سوالونو جواب شته تا سره ما هم زب دروغ بنوې ته ماتا ستا دغه په سر قسم چې تا ته په دنیا کې ډیر ګران دی دروغ بنوې پرویزا ما هم کم جرم سزا راکیه مالا تا سخوالی تا مانا زما ماشوم پاتی نشو زما خور طلاق شو کور کی که ناستا دا خپل طول و مرگتی تا ما پا خپل و لاس و اور ور تا کو تا اخیر مانا غواری سا زما بلی چا سرم سکر نشتا زو صرف تا بچ کول وارا ما یرستا دا احساننو مهربانی او زما دا غلطیانو مافی دا نن نپس خو منستا سم رستا پکار دا و نستا احسان ما هم زما خبر اورا ما هم پرویز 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 گور زما خبر نور زور ور کتس بولا بابا پرویز بابا پرویز رازا بیرا ما تا پتا وچ تبا نمنی کیگی زکر روزانه دلتا ولاړ یم او ستا انتظار کوما ما ستا وړاندلا سننی ویلی دی ستا د مور حسد مانا هر سواغشتو یو زما زوی ما سره پاتې دی زه درته ویم داغه نه واوړه داغه نه نوره کلاره شه کوې کوې درته به پخپو پروزم مورې دا څه کوئ تاسو پلیز داسې مه کوئ احمره ما یوازې پرې نه دی ما کلم یوازې ګورې پرې نه دی زه به مړه شم تا نه بغیر چرته م نه زما هر څه به پرېږدم خو تاسو به اوس چرم پرې نه دم مورې پلیز تاسو داسې مه کوئ مالا دھوکا را کڑی دا ما تا بدی دروغ ویچی تا جواب لزی او تا بدی شپی آغی جنیا خوالت لیکا نا ما هم تا غلط گرنی دروغ بنوی تا ما تا ستا دی دا آغا پا سر قسمی چی تا تا پا دنیا کی دیر گران دے رشتیا دوم رت را خدی چی نیز ویلی شما و نیتا و ریدی شی یو لحظه بن لگی تا و ما بب ریدی خپل قسم دی را کوز دی پا دیر لوی امتحان کی واچولم که دروغ ویم نو ستا قسم به مات شي او که رشتیا درته ویم نو دا رشته به ماته شي کاش که داسې څه جادو وی چې زه د دې سختې نه ویستی وی کله کله انسان سره د طاقت دومره بې وسه ولی شي د قدرت په کارونو کې چې څوک کار لري
کې دې شي غسر همداسي کیږي بے وفا او خطا هغه هم خشوه چې زمګه ماشوم نه شو کینې نو بیا به مې خپل ټول ژوند داغه سره تیرو څه مطلب دی تر پرویز نم نو نور سو کم بچی زدانه ویم چې تا دلته راتلو غلطی وکا ظاهره ده چې لونو ته پس خرګنه کې ټول لاري بندي وینو هغه به مور پلار کر راضی کنه خو ٹھیک دی وکړه ته دلته رالی خلاصه فیصله اونه کی کم حقیقت چی آغا تا تنوی کنا تا آغی پا حقلا اندازی لگولو نخدا چی دا آغی پا حقلا معلوماتو کی نو بیا سا فیصله اوکا دا بستا پا حق کی خوی زدن نرات لیشم ما هم زستا یو خبرم ناورم کاکا جی پا حقو رسیدو سا شفیق کاکا مونږ کې نشته سو بابا نصرت ادریگا ساو ته دې سره ایست تعلق پاتې نه دی ستاسو ته لاغ شوی و زتا سو ته مننت کوما لکه پیسې راکا ٹھیک ده خو په یو شرط بدر کوم سو کته د افتاب او بیره درشته د پر او کی تاسو ته چې څه خخکاری هغه کوي ما ته هیڅ اعتراض نشته په خو وخت راغلی موږ ستاسو د دویم واده خبره کو کینا کم از کم تاسو په دې ټاپک ما سره خبره وکوي ولی زما اس حق نشته چې ستاسو خوشاله او ګورم زه سلمہ پلیز ٹھیک ده زه غلطه يم کنه لاړه سلمہ څه شي ودی زوی دیو شو ډیر ډیر مبارک شه زوی دی شوی دی خو معذور دی ټول عمر کې به مونږ ګرځي بد نظر پاندې ماین شو ما